د څو مهمو خبرونو سرټکی دا بخورګه مهربانه سختن زواک په نامه سلامونه وخت مو بخیر. نن جمعه د غبرګول یا جوزا یو لسمه د میل یو درسمه نیټه سره سمون لري. زه محمد فرید ستانګ زایم. د کورونا چارو وزارت لومړی مرستیال مولوی محمد نبی عمری د پاکستان د کورونا چارو وزارت مرستیال محمد خورم آغا په مشرۍ له راغلي پلاوي سره لیدنه کې د اسلامي امارت د ښه نیت په تړاو ویلي چې افغانستان د خپل ځان په څیر د نورو هیوادونو لپاره هم امن غواړي. دغه راز پاکستاني پلاوي په سیمه کې امنیت د ټولو لپاره ګټور بللی او په امنیتي برخه کې د اسلامي امارت مرستې ته هیله څرګنده کړې ده. کابل د پاکستان د کورونا چارو وزارت د مرستیال سفر اسلامی امارت د افغانستان او پاکستان د کورونا چارو وزارت د مرستیالانو ترمنځ د لیدنې خبر ورکوي. د یادو وزارت د خبر پاڼې پر بنسټ دواړو لورو په خیبر پښتونخوا کې د وروستي برید پر څرنګوالي بحث او خبرې اترې کړي دي. کورونا چارو وزارت زیاته کړه چې د پاکستان د کورونا چارو وزارت مرستیال په دغه کتنه کې د یادې پیښې د عاملانو د پیژندلو غوښتنه وکړه. پاکستان کې د چینی وګړو پر لیږدونکي موټر برید کې 15 چینایي او یو پاکستاني وګړی ووژل شول. د دوی دغه راتګ د مشکلاتو د حل او د اړیکو پر پراختیا کې اغیزناک وبلل او هغوی ته څرګند کړل چې د افغانستان اسلامي امارت تل نیک تعامل لري او نورو سیمو هیوادونو سره غواړي چې ښه تعامل ولري. موږ الحمدلله افغانستان اسلامي امارت توانېدلی دي چې خپل هیواد پوره امنیت تامین کړي. ویل کېږي چې د اسلامي امارت د کورونا چارو وزارت مرستیال هم پاکستاني پلاوي ته ډاډ ورکړی چې د افغانستان سرپرست حکومت هیڅ کومې ډلې ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو په ضد وکاروي. حیات پاکستانی برابری معاون وزیر داخلی پاکستان بخاطر تحقیقات یا ای که گویا اسناد دارن که حمله بشام خیبر پختونخوا علیه جنایت از طرف افغانستان یا از خاک افغانستان صورت گرفتن با افغانستان آمده یکی خود میخواه به چینایا ملامتی خود دور کنه و وارا اغوا کنن به ای که ای عمله از افغانستان صورت گرفته. به همدی حال که شنون که دوارو هیوادونو ترمنز همکاری مهم بولی. دوی په دې باور دی چې دې موضوع ته رسیدنه به د کابل او اسلام آباد ترمنز رامنځته راغلي شخړې کمې کړي. تروریزم دشمن بشریت است. خوب است که به خاطر مبارزه با تروریزم یک اجماع منطقوی به خصوص کشورهای همسایه افغانستان ایجاد شود تا از اتهامات که بالای همدیگر وارد میکنن از جلوگیری شود. د یادونې وړ ده چې د روان میلادي کال د مارچ په 26مه یو ځانمرګي بریدګر د چینایي وګړو موټریز کاروان په نښه کړ چې له امله د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې خرابې کړې او پاکستان تل ادعا کړې چې دا برید د افغانستان په خاوره کې پلان شوی و. روسي رسنیو راپور ورکړی چې د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د اسلامي امارت په رسمیت پیژندل په افغانستان کې د ټول ګډونو حکومت جوړېدو پورې مشروط بللی. د روسیې د بهرنیو چارو مرستیال وزیر زیاته کړه چې مسکو له کابل سره اړیکه ساتي خو ټینګار کوي چې په افغانستان کې باید یو ټول بنسټه حکومت جوړ شي.
تقاضای کشور روسیه به خاطر ایجاد حکومت فراگیری ملی در افغانستان از امروز نه بلکه از تاسیس یا با وجود آمدن حکومت سپاسیفیک افغانستان می باشد که به خاطر تعمیر مناسبات و تعامل با افغانستان مطرح می شود. امیدوار است که مقامات مسئول حکومت سفارت چنین اقدامی را بنا به تقاضای جامعه جهانی و اکثر کشور همسایه با روسیه انجام بدهند. در بدخشان ولایت مرکز فیض آباد ښار کې یوې مېرمنې د یو رستوران په جوړولو سره لس نورو ښځو ته د کار زمینه برابره کړه. دغه مېرمن وایي چې دا رستورانت یې د بیکارۍ کچې کمیدو او د افغان مېرمنو لپاره چې له ښوونځي او پوهنتون څخه بې برخې شوي د کاري فرصت رامنځته کولو په موخه جوړ کړی ده. هدف و انگیزه که از این کافه داشتم این بود که بتانیم در یک مکان شخصا خودم صاحبی کار باشم و بتانم چند دختر خانمی امثال خودم بتانم در اینجا صاحبی کار بکنم. متعلم هستم توی 11 هم هستم. تا امروز به ما کار و فعالیت ایجاد نشده. امروز که در چنین شرایطی که ما کار کردن نتونستیم امروز به ما کار مساعد شده خیلی خوشبخت هستیم. امیر رستورانتی که ما باز کردیم اما اگه ما خانم هستیم کلی خدمات مون امیر چی آشپز چی منشی چی گارسون مون اما من خانم کار میکنیم در اینجا. چون اینجا مخصوص خانم ها می باشن و کارمنداش همه خانم هستن و ما نسبت به دیگر رستورانتی که آقای و خانم ها یک جا می باشه اینجا احساس امنیت و آرامش بیشتر می داشته باشه. وقتی در این که ما قبلا در رستورانت های فیض آباد مردا کار میکرد همیشه مردا سه ما مشکل داریم و خوشبختی دهی که در اینجا رستورانتی زن ها باز شده و گارسوناش هم زن هاست و غذا هم زن ها میارن هیچ مشکلی ما نداریم. هند له افغانستان سره د دغه هیواد د بشري مرستو پر ملاتړ ټینګار وکړ. د هند د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې هیواد د افغانانو ملاتړ او بشري مرستو ته دوام ورکوي. دی همداراز زیاتوي چې چابهار بندر د بشري مرستو په برخه کې افغانستان لپاره ډیر اهمیت لري. ښاغلي جیسوال په یوه خبرې ناسته کې ټینګار کړی چې له افغانانو سره د همکاري د افغانستان پر وړاندې د خپل هیواد تلپاتې سیاست ده. Especially for Afghanistan, where we as far as Afghanistan goes, that بندر چابهار یکی از بندرهای خیلی مهم و حیاتی به خاطر تبادل کالاهای افغانستان می باشد و این بندر زمان مورد بحث قرار گرفت که افغانستان با مشکلات خیلی جدی مرزی و ترانزیت با پاکستان مواجه شد. در روز اول هندوستان، افغانستان و ایران قرار بود که در این بندر سرمایه گذاری بکنند اما بنابر تعزیلاتی که بالای ایران بحث شده بود از طرف غرب ایران در یک مقدار به کندی مواجه شد. ہماری کیا رائے ہے اس کا مطلب
د امریکا سول انسټیټیوټ په یو تحلیل کې ویلي چې د شانګهای سازمان د غړو ترمنځ په ځانګړې توګه د پاکستان او هند د اختلافاتو له امله د یاد سازمان ناسکې اسلامي امارت ته بلنه نه ده ورکړل شوې. دغه بنسټ په پاکستان کې د روان کال د مارچ میاشتې په اړه چینایي وګړو برید ته په اشارې سره لیکلي احتمال شته چې دا برید په افغانستان کې طرح شوی وي. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې په افغانستان کې ټولې ترهګرې ډلې له منځه وړل شوې دي. د شانګهای غونډه ته د دغه سازمان د غړو د مخالفت له امله اسلامي امارت ته بلنه نه ده ورکول شوې. که څه هم افغانستان د شانګهای د همکارۍ سازمان څارونکی غړی دی، خو د امریکا د سولې انسټیټیوټ په یوه تحلیل کې ویلي چې د شانګهای د همکارۍ سازمان د غړو په ځانګړي توګه د هند او پاکستان ترمنځ د اختلافاتو له امله د دغه سازمان په غونډه کې اسلامي امارت ته بلنه نه ده ورکول شوې. دغه انسټیټیوټ لیکلی چې د شانګهای د همکارۍ او سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې په افغانستان کې د ثبات ټینګښت د یو مهم موضوع په توګه مطرح شو. د شانګهای د همکارۍ سازمان غونډې ته د طالبانو په مشرۍ حکومت نه دی بلل شوی. د شانګهای د سازمان د غړو ترمنځ د دې په اړه چې د افغانستان له واکمنانو سره باید څه ډول تعامل وشي، په ځانګړې توګه د پاکستان او هند ترمنځ د شانګهای سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې اختلافات ولیدل شول. موقف سازمان شانگهای مبنی بر اشتراک طالبان و نمایندگی از افغانستان در 3 سال گذشته وابسته بود به پذیرفتن خواستهای جامعه جهانی و مردم افغانستان که باید طالبان خواستار میپذیرفت و در جلسات شانگهای حضور پیدا میکرد. اما در کنار از زدوبندها و اختلافات بین کشورها بخصوص هند و پاکستان سبب شده تا افغانستان از این جلسات دور بمانه و متضرر باشد. دغه بنسټ په پاکستان کې پر چینایي کارکوونکو د مارچ د میاشتې برید ته په اشاره سره لیکلي چې احتمال شته چې دغه برید په افغانستان کې پلان شوی وي. افغانستان عضو گروه نظارگر است در کشورهای شانگهای، ولی در جلسات باید اشتراک بکنه. این که پاکستان موضوعات سیاسی را، موضوع تی تی پی را در میان میاره و هم بعض موضوعات دیگره و باعث از این میشه که افغانستان در همچون جلسات منطقوی اشتراک نکنه، یک جفای بزرگ در حق مردم افغانستان است. په افغانستان کې د ترهګرو ډلو پر وړاندې د اسلامي امارت له کړنو ناخبري یو له هغو نورو مسایلو څخه ده چې پاکستان د شانګهای په غونډو کې مطرح کړی دی. د بادغیس ولایت یو شمېر اوسیدونکي په دغه ولایت کې د لرغونو آثارو د خپل سرو کیندلو څخه اندېښنه څرګندوي. دوی د بادغیس تاریخي آبداتو ته په اشارې سره وایي چې دا آبدات د ګرځندویانو لپاره ارزښت لري او مسؤلین باید د خپل سرو کیندلو مخنیوی وکړي. په همدې حال کې د بادغیس ولایت د اطلاعات و کلتور ریاست مسؤلین تاریخي آثار د یو ملت هویت بولي او د خپل سرو کیندلو په تور د 50 تنو د نیول کېدو خبر ورکوي. هر کشوری که میراث‌های فرهنگی بیشتر داره نسبتاً یک کشور توریستی محسوب میشه. بالاخره از کشورهای متفاوت، از قاره‌های متفاوت برای بازدید زمانی که به اونجا میروند یک ذره هزینه ای که میشه او در به مو عاید مو کشور تاثیرات مثبتی داره و همچنان متاسفانه جنگ‌های 14 که در افغانستان بود مقدار زیادی از حوادث چای تاریخی ما و شما آسیب دیده. ما خواستم از حکومت امارت اسلامی همینی که باید از آثار فرهنگی و تاریخی ملی یک کشور خصوصا افغانستان باید کوشش های دیشه باشه در باره ازو باید از اونا حمایت کنه. موږ ولسوالیو ته سفرونه کړي دي او دلته مرکز کې مو عامه پوهاوی ورکړی دی. تاسو ته بهتره معلومه ده چې موږ د عالقدر امیر المؤمنین حفظه الله کم فرمان صادر سوی و د دغه تاریخي ابداتو او آثارو د مراقبت او حفظ او د غیر مجاز کیندنو اړوند هغه د تطبیق دپاره موږ مختلفو ساحو ته سفرونه کړي دي. دلې مرکز کې مو هم سمینارونه نیولی دي
د عامه پوهاوي دپاره او د ښه تطبیق دپاره مو ټول ولسوالۍ سفرونه کړي دي. بلخ ولایت کې د هبیتات دفتر مسؤلینو په مزار ښار کې د ترافیکي پیښو کمیدو لپاره د واټونو خوندیتوب تر عنوان لاندې د عامه پوهاوي یو کمپاین په لاره واچوه. د هبیتات دفتر مسؤلینو په وینا کابل، ننګرهار او بلخ ولایتونو کې د واټونو خوندیتوب کمپاین ترسره شو او ټاکل شوی ده چې دا کمپاین د هیواد په نور ولایتونو کې هم په لاره واچول شي. هست و ما ابتکار روی دست گرفتیم عملا با ادارات دولتی من جمله شاروالی ها و ریاست های ترافیک مدیریت ها و تمام مطالعات ابتدایی را ما انجام دادیم و بالاخره به این نتیجه رسیدیم که می تانیم سه فعالیت را که همگیر به سطح مملکت باشه. همین سه شهر که قبلا یادآور شدم همین ها هستن. علاوه دیدونه چې مثال دغه کوم مؤسسه یا انهبیتات ده کار کوي موږ هم انشاءالله په راتلونکو کې پلانونه لرو، ځکه چې حادثې کېږي او نه تنها چې یوازې په دې برخه کې کار وکړو بلکې باید موږ عملي ګامونه هم واخلو او عامه پوهاوی هم وکړو، ځکه چې عامه پوهاوی اړتیا ده. موټر چلوونکو ته زموږ دا ارزو ده، زموږ دا خواهش دی چې باید تیز رفتاري ونه کړي او بې ځایه حادثې ونه کړي. دغه په خپل صورت کې هر ځای دی ولاړ سي که سارای که په بازار کې چیز رفتار ونه کی او دغه دا موږ پر ټولو باندې دا دغه دی چې خپل لیسنس ترلاسه کړي، پلیټونه دغه کې جواسیرونه صفا کړي و ټوله ولس ته دا زموږ غږ دی. په بهرنیو خبرونو کې دا چې وروسته له هغه چې د اسرائیلو پوځ له مصر سره پر پوله د غزې د یو ستراتیژیک کوریدور د نیولو خبر ورکړ. د غزې تر لاندې د جنوبي ښار رفح اوسیدونکو نن وویل چې تیره شپه په سیمه کې د سختو بریدونو شاهدان وو. بدلا چې د سروانیا حکومت پرون د هغې پریکړې د تصویب اعلان وکړل چې له مخې د فلسطین خپلواک دولت په رسمیت پیژندل کېږي. دغه هیواد صدر اعظم پرون دغه اعلان وکړ او تر دې مخکې هسپانیا، ایرلند او ناروی هم د فلسطین د خپلواک دولت د رسمیت پیژندلو پریکړه اعلان کړې وه. او بدله چې د نیویارک یوې محکمې د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ د بربندو فلمونو یوې لوبغاړي ته د حق السکوت د ورکړې په قضیه کې په څلور دېرش موردو تورن او مجرم وګڼه. نور حال په چمتو شوي راپور کې.
قدر منودن که پاپ سره مودنش په خبره ټولګه پایت ورزل ملټیو پاندرنس خمو نړی مننه تر بیا هم پاک رپ سپارم.